دا په جلال آباد ښار کې د هغه بې ګناه او د پښتنو د غږ پورته کولو د یو سرلاري ارمان لوڼي د حق غوښتلو ناره ده چې د شنبې په شپه د پاکستاني پولیسو له لورې په ظلم او وحشت سره ووژل شو. د شهید شوي ارمان لوڼي غایبانه جنازه د یک شنبې په ورځ جلال آباد ښار کې د لسګونو فرهنګیانو د عدمي تشدد فلسفي لارویانو او ښاریانو له لورې ترسره شوه. د جنازې یو شمیر ګډونوالو د وینا پر مهال د پاکستاني پولیسو له لورې د پښتون ژغورنې غورځنګ په مخکښ غړي ارمان لوڼي شوی ظلم په لر او بر پښتنو برید یاد کړ او په همدې تلاب یې د پاکستان حکومت خلاف بیلابیل شعارونه ورکول. مونږ باید مبارزه وکړو او د دې دغه قربانۍ نه باید مونږ یو داسې روحیه واخلو چې دا زمونږ سرلارې او دا سرلارې که زمونږ لاړې نو زمونږ په دې سرلي کې د ده پسې چې څوک ولاړې هغه به د دې لیک سر کېږي. نو انشاءالله زمونږ دا مبارزه به دوام لري که په لر کې ده که په بر کې ده. چې د پنجابي ظالم فوج له خوا په تشدد باندې ترسره شوی ده په کلکو ټکو باندې غوندو مونږ د ټولو نړیوالو عدلي او قضایي ادارونه ارګانونه په کلکه دا غوښتنه کوو چې د شهید ارمان لوڼي شهادت قضیه په جدي توګه باندې وڅېړي. په ورته وخت کې یو شمیر فرهنګیانو هم د پاکستاني پولیسو له لورې د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړي وژل کېدل په سختو ټکو وغندل او په یوه خوله یې له یو شمیر نړیوالو هیوادونو غوښتنه وکړه چې د پښتنو په سر روان وحشت مخه دې ونیسي. زمون غوښتنې خاص کر له انګلستان هیواد چې پاکستان یې تاسیس کړی په ناقانونه توګه یې راوستی او په دې سیمه کې ځای کړی له دی نه دي د بشر د حقوقو له مدعیانو نه دي هغه هیوادونه چې د بشر د حقوقو ادعا لري. له دوی څخه هم غوښتنه دا ده چې ژر تر ژره کښېني او د دغې سیمې سرطاني ناروغۍ چې پاکستان ده دې لپاره یو حل لاره وګوري او باید باقاعد دا فیصله وکړي چې دا تر اخره نه شي کېدای چې پنجاب به مزې کوي او پښتون به جنازې کوي، پنجاب به صنعت کوي او پښتون به جنګ کوي. دا به د وروستۍ پیښه چې ارمان لواړی چې د پښتون ژغورنې غورځنګ د رهبری بورډ غړی و دوی د عدم تشدد د لارې نه په پاکستان کې خپلو روا غوښتنو دپاره مبارزه کوله نو بلاخره د پاکستان حکومت د پولیسو د خوا نه دی په قتل ورسېده. دغسې پیښې د منلو وړ نه دي، دا به پراخ غبرګونونه د پښتنو راوپاري او که پاکستان دا حالات کابو نه کړي نو سبا ته به لوی سرخوږی ورته جوړ شي. د ارمان لوڼي نوم ابراهیم و خو د شاعرۍ پیلولو سره یې ځان ارمان لوڼی کړ. نوموړی دا مهال په پوهنتون کې د ادبیاتو استاد هم و. په عمر 15 کلنه او د پښتون ژغورنې غورځنګ د مرکزي کمیټې یو غړی و. ارمان د غورځنګ د وتلي غړي وړانګې لوڼی ورور دی چې د شنبې په ماښام د بلوچستان نور الهي سیمه کې د پاکستاني پولیسو له لورې ووژل شو.